السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زے عبد الرحمن راغل مانن په ڈی 17 سانډے مار کم ڈیم چې دے د هغه چکر راغل ما ملګری درسا اسف او رحیم خان او هغه وی چې موږ په کیمرا باندې مرا ولا به هر حال نن به در سره د سانډے مار چې دے نو کم ڈیم چې دے ور کوټه شانډیم دے د هغه وی بس شیر کما او کم ڈی 17 مین مرکز چې دے د هغه وی بس شیر کما بیک سایډ ته زما چې دے دا د ڈی 17 مین مرکز دی نوالو انور په پریوتو دے داز چې په کوم پل باندې ولاړم د سانډي مار د لاندې چې کوم بند تړلې شوی دی دا هغه ځای دی دې سایډ تړیم دی او دې سایډ ته چې نخ کتیری دی دې سایډ ته تیوبو دی